براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين فسيحوا في الأرض أربعة أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا على عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين سورة التوبة ده القرآن المشان ده أغا سورتنا جكم مدني سورت نهم نمبر ده بترتيب عثماني كي أو يوصل ديار لسم نمبر سورت ده بترتيب نزولي كي یون می دے التوبہ توبہ زکہ ورتا وئی چھ پدی صورت کہ اللہ دا آغا مسلمانانو توبہ قبول کڑے وا چھ دا سستی دا وجنا جنگی تبک کی شریک شوی نو چھ کعب ابن مالکو ہلال ابن امیو او مرار ابن ربیہ دوم صورت دوم نم دے صورت چھ دے البراء زکہ دے کہ اللہ برات او بیزاری اعلان کڑے دا مشرکینو نو داغی دا معاہدونا بسم اللہ ددی صورت کے سر کے ولی نہ دلی کل شوے زکہ چ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نولی کلے بس خ جواب ادا دے پدی نولی کلے دوم جواب ادا دے چے صحابہ منس کے پدی وان اختلاف شو چے برات او انفال یو صورت دے کہ بیل صورت نو نوے ویلے چے یو زے بے ولگو او منس کے بسم اللہ و نلی کو نو ہم بہ یو شو ہم بہ بیل چے او دا قرآن دا حفاظت دلیل لے کا قرآن بے احتیاطی بانے جمع شوے وے نویلے بچے پدے و سر دیار لسورتونو بسم اللہ لکلی دا خو پدے وے مولی کن کونا دیکھ دیر باریک او دقت تاو باریکی تا قتل شوے نبی علیہ السلام پدے و سر دیار لسو لکلی وانو پا غیلی کلی و پدے نو لکلی نو ندے لکلی دا سورت چی دے درے تقریرونو بانے مشتمل لے اول تقریر دلی سورت د سر نہ شروع شوے دے و دیرشم نمبر آیت پورے دا تقریر چ دے اتم ہجری کے چکم ہا جوشو نو آغا مغا سابقہ پخوانی طریقہ بانے وش نہ ہم ہجری کے چکم ہا جوشو آغا مسلمانانو پخپلا طریقہ باندے او کو او مشرکینو پخپلا طریقہ باندے لسم ہجری کے چکم ہا جوشو آغا ٹول پ طریقہ دے اسلام باندے وشو او د حج په مشرکانه طریقو باندې په نهم هجری کې پابندی ولګید نو و دیرشم نمبر آیت پورې دا خطبه چې کله نازل شوه نو حاجیان د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په قیادت او امارت کې حج ته تللی وو په نهم کال د هجرت حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته نبی علیه السلام دا تقریر ورکړ او قرآن دا برخه ورکړه وی ویل چې دا حج کې خلکو ته واوراو اگر چې ابوبکر صدیق سره مخامخ شو نو ابوبکر ته ویل چې امیرن او مامورن ته زما په ځای باندې امیر مقرر شوی او که مامور نو هغه وینه زما مامور خو ما ته دا کار سپارل شوی دی چې دا شیان زه په حج کې اعلان کوم نو و دیرشم آیات پورې دا تقریر په دې تقریر کې هغه معاهدات پسخ شوي دي چې کوم مشرکینو سره دغه تشریح براشي دوم تقریر دا ات دیرشم نمبر آیت نا یعنی د شپږم رکو د ابتدا نه د نهم رکو اختتام پورې دے دا رجب نهم هجری کې او د دې مخکې وروسته نازل شوی دی چې نبی صلی الله علیه وسلم تبوک جنگ ته تیارې آ خطبه نازل شوی دی د پاره چې خلق آماده شي د الله په لار کې جهاد یا ایها الذین آمنو دینه شروع شوی
يا ايها الذين امنوا ما لكم اذا قيل لكم انفروا في سبيل الله ثاقلتم الى الارض اي خلقو پتا سشوي چتا استویل کی دا الله پلار کی ووزی تاسو زمک طرف ته زور کوي نه پاسي ارضیتم بالحیات الدنيا من الاخره دا اخرت مقابل کی دنیا م خوخه کړی دا دنه دا تقریر شروع شو او پرجوش تقریر نو خطبه نازل شوی ترسو داغی په نتیجه کې دیر زره مجاهدین جنگ ته چده آماده شو او لخکر روان شو دریم تقریر د لسم رکو د شروع نه اخر د صورت پورې کله چې نبی صلی الله علیه وسلم راغی د تبوک د جنگ نه نو دا تقریر نازل شوی دی او هغه کې نور مسلم دی خو بالخصوص هغه کې د منافقینو په باره کې د اسلام او د اسلامي حکومت پالیسی واضحه شوې ده کوم سلسله واقعات کې چې دا صورت نازل شوې ده نو واقعات ترتیب داسې و حدیبیه پورې په عربستان کې په دریو برخو کې یوه برخه باندې د اسلام حکومت قائم شوی و هلته منظمه اسلامي ټولنه راوچته شوې وه کله چې د حدیبیه صلح وشوه مسلمانانو ته امن په نصیب شو نو هغه ایران روم بصرا حیرا او د غسان بادشاهانو ته هم د اسلام دعوت ورکړه او د نن په عربستان کې هم چې دی اسلام مبلغین او داعیان خواره شو او خلکو ته د الله د دین دعوت ورکړه او نسبتا په دې کلونو کې ډیر زیات د دین تبلیغ وشو او د دین دعوت وشو د دې نه پس واقعاتو دوه روخه واغستل یو رخ د هغې تعلق د عربو سره او د واقعاتو د بل رخ تعلق د روم د حکومت سره شو ایران د حکومت نه مخکې جنجال روم حکومت سره راغی د عربو تسخیر طرف ته خبره داسې لاړه چې کله حدیبیه کې صلح وشوه مسلمانانو دعوت او تبلیغ نورم مستحکم شو او مختلف قبایلو کې خلک مسلمانېدل شروع شو قریش غصه شو او هغې د اسلام دا دعوت خورېدل د هغې په مزغو باندې اوار نه شو او هغې معاهدې ماتې کړې معاهدې ماتې کړې او د کناناو د خزعاو چې کوم منځ کې جنګ وشو نو د خزعاو په ضد باندې کناناو سره په جنګ کې شریک شو نو د عیناً د معاهدې ماتولو ځکه بنو خزعا مسلمانانو سره په معاهده کې شریک وو او بنو کنانا مشرکینو سره نو د خپلو حلیفانو مرسته یې وکړه د رسول الله د حلیفانو په مقابل کې او دا د معاهدې د ماتولو دبره ښکاره خبره خو نبی علیه السلام چې پوه شو دوی معاهده ماته کړه او د خزعا وفد مدینې منورې ته راغی او ویې ویلې چې مونږ خو ستا حلیفانو مونږ سره ظلم وشو او دوکه راسره وشو نبی صلی الله علیه وسلم غصه شو او ویې ویلې چې وینه په وینه ده او سر په سر ده اسلام کې تاسو زمونږ حلیفان وی په جاهلیت کې او زه خوښ نه پرېږدم نو نبی علیه السلام فورا نور مشرکینو ته وخت ورنکه چې هغې ځان سنبال کړي په مدینه حمله وکړي هغې دا اراده وه فورا نبی صلی الله علیه وسلم د مجاهدینو لښکر تیار کړ او رمضان المبارک کې په اتم هجری کې مکه مکرمه فتح اوس واقعات روم طرف ته ځي کله چې مکه فتح شوه نبی صلی الله علیه وسلم د عربستان مختلفو علاقو ته خپل سفیران ولیږل او وفود ولیږل چې هلته د اسلام دعوت خور کړي شمالي عربستان کې د شام سرحدونو سره متصل عیسائی قبایلو بصرا کې یو عیسائی رئیس او مشر همدغه شان د شام سره نزدې قبایلو کې مسیحیانو نو دې اکثرو قبایلو د نبی صلی الله علیه وسلم سفیران شهیدان کړل او د هغه وفودو خلک یې ووجل نو د دې وجه نه چې د عربستان شمالي برخه او دغه عیسی چې دی او بصرا طرف ته چې دا کوم اړخ دی چې دا پرامن شي نو دې دپاره نبی صلی الله علیه وسلم اتم هجری جمادی الاولا کې د درې زره مجاهدینو یو لښکر شام سرحدونو طرف ته ولېږه چې ویلېږه
دے دا پارا چھے دا علاقہ آئندہ دا مسلمانان دا پارا پر امن شی. ایچے کلا موتے تا ورسے دل موتا کے شرابیل سر یو لاک فوزو دروم دا حکومت پانا مہندہ گئی باندے نو دی یو مقابل کے دردش درے در صحابو یو لاک فوز سر جنگو اول تا چھے دے اگئی تا شکست ورک دا اگا جنگو چھے جعفر تیار پکے شہید چھے. دی جنگونو د شام سرحدونو سره او د عراق سرحدونو سره چې کوم عرب قبایل اوسېدل هغې متوجه شول چې کوم حتی د کسرا زیر اثر و او هغوی په دې باندې پوه شو چې د عربستان د منځ نه یو ډېر لوی قوت راوچت شو چې درې ځله خر د یو لک خلکو سره جنگ کوي. نو هغوی توجه بیرته اسلام ته راوړې ده چې موږ به څه د ایران د حکومت او د کسرا غلامي به کوو. زرگونا خلق چدے مسلمانان شو باقی قبائلوں کے دن طرف تھا رجوع شو. قیصر چدے دی حالاتوں نے خبر شو نو آغا پلسم ہجری کال بانی دا کوششو کو چدے غزوہ موتے سزاور کی مسلمانانو تھا. نو هغه ویلې چې په شام کې لوی لخکر به تیاریږي حمله به کوي په عربستان باندې او په مدینه منوره باندې. نبی علیه السلام حالات سارل چې کله اطلاع راغله نو فورا نبی صلی الله علیه وسلم په رجب نهم هجری کې نبی صلی الله د جنگ موتې جنگ خو اتم کې شوی یو کال پس رجب نہم ہجری کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تبک جنگ دپارہ دیش زرا مجاہدین تیار کر اوغا شام سرحدون و تولے گل اخلم اور سرو قیصر چ خبر شو چی دیر زرا مجاہدین دی اخل رسول اللہ مسر دے آغا چ دے اخل فوس شاہ تک ہوئے رید جنگ تا تیار نہ شو دا عربان و دا متحد لخ کر سر دیجے کہ نبی علیہ السلام تا کما اخلاقی فتح حاصل شو او د مسلمانانو روب په خلکو باندې کیناسته. نبی علیہ السلام همدا کافی وګڼل دی ونه کړه چې شام کې ننوځو په هغې باندې حمله وکړي. بس تبک کې ایثار شو شل ورځې عمل ته و شاوخوا چې څومره واړه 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 ریاستونه وو هغه ټول زیر نگین کړه. چا سره معاهده وکړه څوک مسلمانان شو چا د مسلمانانو حکومت ومنو چا جزې څوک جزو ته تیار شلو جزې ورکړې خو هغه د اسلام د امر د لاندې کړه. نو دې فائدہ دا وشوه چې رومیانو سره د مخامخ جنگ نه مخکې او د ایرانیانو سره د مخامخ جنگ نه مخکې دننه په عربستان کې داخلي استحکامات وشو ټول عربستان د مسلمانانو د لاس لندې شو. دغه حالاتو چې په دې حالاتو کې الله سورې توبه نازل کړه چې د عربستان ټول نظم او نسق بالکل د مسلمانانو لاسته راغلی و. نو اوس د هغې پالیسۍ اعلان ضرور و چې ټول عربستان دارالاسلام شي. نو هغه پالیسۍ داسې اعلان شوه په عربستان کې به شرک قانونا منی. څوک به په عربستان کې شرک نشي کوی. شرک نوره دنیا کې قانونا منی نه دی چې اسلامي حکومت یې په زور منی کی په تبلیغ به منه کوي په دعوت. خو عربستان کې ویلې چې شرک قانونا منه ځکه دا د اسلام اساسي مرکز دی دلته به شرک نه وي حکومت به څوک نه پرېږدي چې شرک وکړي. یو دوم خبره دا وشوه چې مشرکینو نه الله او رسول د بلد اعلان وکړ. دوه هغې سره چې کوم معاهدې شوې وې هغه معاهدې ټولې فسخ کړي. درې سلورم دا وشو چې آینده به د بیت الله شریف مشری او تولیت د موحدینو مؤمنینو په لاس کې مشرکینو په لاس کې بنئ. بل اعلان دا وشو چې د بیت الله په حدودو کې او د حرم په حدودو کې او د شرک او د جاهلیت په ټولو طریقو باندې پابندي ولګېدل او مشرکینو باندې پابندي ولګېدله چې اغی با بیت الله ته نزدې راتلی نشي. دا
عربانو په تمدنی ژوند کې چې د جاهلیت څونه آثار او رسوم باقی وو، نو د هغې د لرې کولو دپاره توجه ورکول شوه. د نسی قاعده په هغه رسومو کې د ټولو نه زیاته بدنما قاعده وه. نو نسی باندې سوره توبه کې ضرب ولګول شو، نسی به خپله راشي چې نسی څه شی ده. بله دا چې عربستان کې د اسلام رسالت او د نبی علیه السلام رسالت او اسلامي مشن پای تکمیل ته ورسېده، نور سره دا اعلان وشو چې دلته خدا شی تکمیل شو، عربو نه بهر چې کوم خلق دي او کافر دي او د حق دین پیروي نه کوي، نو د هغې خود مختار حکومتونه د تورې په زور باندې ختم کوي، چې آینده یا د هغه د اسلامي اقتدار تابع شي او زیر نگین شي. پاتې شو ایمان راوړل، نو ایمان راوړل د هغې خوښه ده چې ایمان راوړي او که ایمان نه راوړي. بله مسله د منافقینو مسله وه، چې منافقینو سره د وقتی مصالحو په اساس باندې چشم پوشي او د درگذر به کېده، سترګې به پې پټې کېدې، غلي کېدل به پې. اوس اعلان وشو چې د هغې نه پرده اوچته کوي، هغه وشرموي، هغه رسوا کوي، خلق په هغې باندې خبر کوي، جاهد الکفار والمنافقین واغلظ علیهم، دا اعلان وشو. بله مهمه مسله د مؤمنین صادقین او مخلصو مسلمانانو وه چې هغې کې لا لږ غوندې د عزم ظوف پاتې و بعضې خلکو کې، نو د هغې د وتو دپاره چې د هدایت هم وشو، رهنمایي هم وشوه، او د تبوک جنګ کې چې چا نه سستي شوې وه هغې ته سخت، لکه د هغې سخت سرزنش هم وشو او د هغې سخته محاسبه وشوه. نو دا صورت په دغسې حالاتو کې نازل شوی دی. براءت من الله و رسوله، براءت دا خبر دی د مبتدا محذوفی، یعنی هذه براءت دا برأت دی، دا بیزاری ده، من الله د الله د طرف نه، و رسوله و د الله د رسول د طرف نه، الی الذین هغه خلکو ته عاهدتم چې تاسو سره عهد کړی، من المشرکین د مشرکانو نه، کومو مشرکانو سره چې عهدونه شوي د الله او د رسول د طرف نه هغوی ته برأت دی، یعنی الله او رسول د هغه عهدونو معاهدو نه بیزار دي. فسیحو فی الارض، نو ګرځئ په ځمکه کې اربعۃ اشهرین څلور میاشتې، واعلموا پیشئ انکم غیر معجز الله چې تاسو الله کمزوری کوی نه شئ، وان الله بے شک الله مخزی الکافرین رسوا کوونکی دی کافرانو لرا. دا څلور میاشتې دلته راغلي دې نه بعضې خلکو ته غلط فهمي شوې ده چې دا والا هغه څلور حرامې میاشتې دي چې ذوالقعده، ذوالحجه، محرم او رجب دي، دا هغه نه دي، دا نورې څلور میاشتې دي. دا څلور میاشتې دي چې دا اعلان د ذوالحجه په لسم تاریخ باندې وشو، د ذوالحجه په لسم تاریخ باندې په حج کې د لوی اختر په اولنۍ ورځ باندې د دې نه څلور میاشتې ورکړې، د ذوالحجه لسم، ذل حجې پسې د محرم لسم پورې یو میاشت، ذوالقعده، ذوالحجه پسې محرم دی، او محرم پسې بیا کومه میاشت ده؟ سفر. د سفر لسم پورې څو شو؟ دو میاشتې شوې، او سفر پسې محرم درې میاشتې، او محرم پسې نه، سفر پسې کومه میاشت ده؟ ما ګوره، ها، ربیع الاول، ربیع الاول پورې درې میاشتې شوې، او د ربیع ثانی د لسم پورې څلور میاشتې شوې. دغه څلور میاشتې ته مراد دي، یعنی ذوالحجه پسې محرم دوه، نو دا یو میاشت کې حساب شو کنه، لسم د ذوالحجه، لسم د محرم یو میاشت، لسم د محرم نه لسم د سفر پورې دو میاشتې، لسم د سفر نه لسم د ربیع الاول پورې درې میاشتې، لسم د ربیع الاول نه لسم د ربیع ثانی پورې دغه څلور میاشتې دي، دا هغه څلور میاشتې نه دي. دې ته وایي د اختار څلور میاشتې، د الټیمیټم څلور میاشتې، د مهلت څلور میاشتې، او خو اشهر حرم دي ابیل. واذان من الله ورسوله، او اعلان دی د الله د طرف نه، د الله د رسول د طرف نه، الناس خلکو ته، یوم الحج الاکبر، د حج اکبر په ورځ،
حج اکبر ورز ذل حجې لسمه د لوی اختر اول ورز. یو حج اکبر ده، یو حج اصغر ده. حج اصغر عمره ده، او حج اکبر حج اکبر حج ده. سه اعلان ده، دا اعلان ده ان الله بری من المشرکین و رسوله، چې الله بیزاره ده د مشرکانو نه و رسوله د هغه رسول، هغې سره هېڅ موحده پاتې نه ده. فان تبتم، نو که تاسو توبه وکړه د شرک نه، فهو خیر لکم، نو دا دته بهتره ده. وإن تولیتم، او که تاسو اعراض وکړو ډډه مو کړه د ایمان نه، ایمان هم را نه وړو، فعلمو نو پوه شئ انکم غیر معجز الله، چې بې شکه تاسو الله عاجزه کوی نه شئ. غیر معجز الله، نه یې عاجزه کوونکی الله لرا. وبشر الذین کفروا بعذاب علیم، او زیره ورکړه هغه کسان ته چې کفر کړی د عذاب دردناک. ګورې دا دلته به د اسلام عمومي پالیسي باندې ځله خبره. اسلام پالیسی دا عمومی چې ټوله دنیا کې اسلامی حکومتونه قائمیږي د شرک نه، د کفر نه، د مسیحیت نه، د یهودیت نه، د مجوسیت نه، د یوې عقیدې نه هم څوک په زور نه منې کوي. صحیح، تش نظام حق قائموي، خلاص. عربستان دپاره د اسلام دا پالیسی وه چې عربستان کې به یا اسلامی او یا به توری چا دپاره، بس عربستان کې به بل شی نه. عربستان کې شرک قانونن بند، یا به سړی مسلمانیږي، یا به د وطن نه تښتي، او یا به مسلمانانو سره جنگ ته آماده کیږي. په دې خبره ځان پوهېږي. دا د عربو د مشرکانو دپاره دوه خبرې وې، اما السیف و اما الاسلام، یا اسلام یا جنگ. د نورو دنیا د مشرکینو دپاره دا مسله نه. په دې خبره باندې پوه شو، نورو دنیا مشرکینو سره معاهده کېدای شي، خو عربستان چونکه د اسلام مرکز و، هغه الله پاکو. الا الذين عاهدتم من المشركين، خا معاهده خو ماتې شو. الا الذين، دا د فصیحونه استثناء ده. فصیح فی الارض 14، څلور میاشتې ځمکه کې وګرځئ، څلور میاشتو کې فکر وکړئ چې جنگ ته تیارېږئ او که اسلام راوړئ، یا وطن نه تښتئ، څلورمه لار نشته. خدا اختار چه ده؟ الا الذين، اغا خلقو تا نده عاهدتم من المشرکین، چه تاسو سره وعده کړی وې د مشرکینو نه، ثم لم ينقصوكم شيئا، بیا غي کمی نه ده کړی تاسو سره لغوندم، ولم يظاهروا عليكم، او ستاسو خلاف چا سره مرستم نه ده کړی، ولم يظاهروا عليكم احدا، او ستاسو خلاف چا سره مرست نه ده کړی، فاتموا اليهم عهدهم، نو پورا کوي هغوی سره د هغوی عهد. که د هغوی په معاهدو کې یو میاشت پاتې، که دو میاشتې پاتې وو، که لس میاشتې پاتې وو، که اته میاشتې پاتې، هغوی سره خپل معاهدې خپل ټیم ته ورسوئ، ځکه هغوی کمی نه دی کړی. الا مدتهم، د هغې ټیمونو پورې. ان الله یحب المتقین، بې شکه الله خوښوي هغه خلک چې هغه تقوا دارانی، هغه تقوا کوي، یعنی د معاهدې د ماتولو نه ځان ساتي، د عهد شکنۍ نه ځان ساتي. فاذا انسلخ الاشهر الحرم، کله چې تیری شي دا میاشتې محترمې، چې همدغه څلور میاشتې دي، د ذل حجې د لسم نه د ربیع الثانی لسم پورې، فاقتلوا المشرکین، نو بیا مړه کوئ مشرکان حیث وجدتموهم، چیرته چې اومیندل کوم مشرکین، هغه مشرکین چې هغوی سره معاهدې ماتې شوې وې، کومو سره چې پاتې هغه پاتې. وخذوهم، او وینیسئ، واحصروهم، او محاصره یې کوي، وقعدوا لهم كل مرصد، او کینه ورته په هر مرچل او سنگر کې. فان تابوا، کتوبه وکړه د شرک نه، واقاموا الصلاه، منځ قائم کو، واتوا الزکاه، او زکات ورکو، فخلوا سبیلهم، نو فخلوا سبیلهم، نو لارې خالی کوي، یعنی پرېدی چې ګرځي، ازادي ده ورته. ان الله، بشک الله غفور رحیم، غفور رحیم دی. مخکې چې کوم شرک کفر کړی هغه به ورته الله معاف کی. خا که په دې منځ کې یو مشرک راشي چې ودرېږه، تاسو خو اختار هم ورکړی، وخت هم زه پوره شوی یا نه دی پوره شوی، زه تاسو سره کینم، ما په دې خبره پوهېږ، یا مدینې ته راځم، زه په دې دین باندې ځان پویول غواړم. نو الله وایي چې څوک ځان پویول غواړي نو هغه ته څه مه وایې، هغه راولې پوهېږ. وین احد من المشرکین استجارک، او که یو کس د مشرکانو نه تا نه پناه وغواړي، فاجر هنو پناه ورکه حتی دې پورې، یسمع کلام الله، چې هغه واوري د الله کلام،
ثم ابلغه بیا د ورسا و ما امنه د خپل امن زیتا الله کلام باوری او به چې ما واورید کوم مسلمان شو خو خبره ختمه شو کوم مسلمان نشو چې د کوم زین راغلی اقا زیتا به په امن کې ورسه چې دا د ته دا د کور دا د هر شي چې دی دینه پس که سره مخامخ شو بیا وګور دا امن زیتا ورسوي ذالک بانهم قوم لا يعلمون دا ځکه چې دا تاسو قوم دی چې نه پويږي یعنی دا رعایت موږ دې سره ځکه کوو چې دا نه پوهیږي پرې چې پوه شي اوس دا مسله چې دې مشرکینو سره دا عهود ولې مات شو دا زنو سره وای کیف یکون للمشرکین عهد عند الله ورسوله څنګه به پاتې شي څنګه به یي عهد د مشرکانو الله ورسول سره ښه دا الا الذين مگر هغه مشرکان عهد من المسجد الحرام چې تاسو سره عهد کړی مسجد حرام په څنګ کې فم استقاموا لكم نو تر څو چې هغه قائم پاتې په خپل عهدونو باندې تاسو ته فاستقیموا لهم تاسو مرته قائم پاتې شئ دا بنو کنانو بنو زمرو او بنو خزاعه دا خو مخکې الا کې ویلي دلته بیا ویل ان الله يحب المتقين بشك الله خوخي متقين دا خبر لته نیمګړی پاتې وا كيف يكون للمشركين عهد عند الله ورسوله څنګه به څنګه به پاتې شوی عهد د مشرکینو الله او د رسول تر څنګ اوس كيف بیا راوړه امغه زړه خبره پر کوي كيف څنګه به د عهد پاتې شي وين يظهروا ا كيف بر تر واسطه خبره بیا د سره شروع کړه دا د قران خپل بلاغت وين يظهروا کدی غالب شی علیکم بتا سو باندے لا یرقبو فیکم تی رعایت نکی ستاسو پبارکه الان دخپل وی ولا زمتن او ند عهد و معاہدے یا انداز اس خراب خلق دی چی معاہدے مسر ما تکڑے کدی پتا سو مانے غالب شی بیا ستاسو پبارکه خپلوی تم نگوری او اغا معاہدو تم نگوری خائن دی یرزونکم بی افواہہم تاسو خوشالی پخپل و خلو باندے وتابا قلوبهم او انکار کوي زړونه منکر دي زړونه تاسو ته د غیظ او غضب نه ډک دي خولۍ چسوي زړه د هغې نه منکر دی و اکثرهم فاسقون او اکثر د دې نه فاسقان دي یعنی ناقضین د عهد دي عهدونه ماتې د عهد مات څه پروای نشته اشترو بآیات الله ثمنا قلیلا دې ترجیح ورکړی د الله د آیاتونو مقابل کې قیمت د دنیا ته چلک دی یعنی یو طرف ته د دنیا ګټې وې بل طرف ته دینو دې دین پرې خو د دنیا ګټې واغسته فصدوا عن سبیله نو خلک منی کړی د الله د لارې نه انهم ساء ما کانوا یعملون انهم دې چې دي ساء انا کار دی ما کانوا یعملون هغه عملونه چې دې کړی لا يرقبون في مؤمن دی رعایت نه کوي د یو مؤمن په باره کې الا د خپلوۍ ولا ذمتن او نه د عهد او معاهدې و اولئک هم المعتدون او همدې چې دي همدې تجاوز کوونکي دي فان تابوا که دوی توبه وباسي د شرک نه او د کفر نه واقامو الصلاة مونځ قایم کړي واته او زکه او زکات ورکړي فاخوانکم فی الدین نو بیا ستاسو دیني ورونه دي یعنی همدون هم نه ده چې جنګ نه به خلاص شي نه ستاسو دیني ورونه دي د اسلامي مملکت صحیح شهروندان دي کوم حقوقونه چې مسلمانان استفاده کوي دی به هم کوي ونفصل الآیات لقوم یعلمون او موږ تفصیل سره وړاندې کوو آیاتونه د قوم دپاره چې هغه پې پوهیږي یعنی څوک چې په خبره باندې پوهیږي نو هغه پې پوه شو چې دوی سره عهدونه ځکه مات شوي چې دوی مخکې نه مات کړي عهد شکن خلک دي خاین دي و ان نکسوا ایمانهم من بعد عهدهم وطعنوا فی دینکم فقاتلوا ائمة الكفر انهم لا ایمان لهم لعلهم ينتهون اوس دې آیات باندې پویدل ډیر سختی که څوک متوجه نشو غټه فائدہ به لاس نه لاړ شي دلته د ایمانو نه څه مراد دي مخکې خبره تصفیه شوې ده و ان نکسوا او که دوی مات کړه ایمانهم خپل قسمونه او قسمونه مطلب عهدونه دي من بعد عهدهم پس د عهد د دوی نه چې دی عهد کو بیا خپل عهدونه مات کړه وطعنوا فی دینکم او ستاسو دین کې عیبونه لګول په دین باندې نقطه چینیانې وکړې فقاتلوا ائمه الکفر
نو جنگو کی دو کفر امامانو سرا انہم دی چی دی لا ایمان لهم نشتا دی لر عہود یعنی دی دخپل عہودو پاسداری نگئی لعلهم ینتہون شاید دی منیشی پزور دو تورا دی عہدونو نمورات اغمق کی خبر دگورا مخی ویلے کا توبہ ویستلا منز قائم که زکاة ورکو نستا سورونه دی و سخل اگراغل توبه و باستلا منز قیم که زکاة تی ورک و اسلامی و روالی که شامل شو اوس بیا دی دا آهد ما تی ظاهر شکل دا مسلمان دی او دین که تعن کئی نو اوس اللہ وی دی ملکی او جنگ و سرو کئی نو اهل علم وای چی دا آیت صریح دی پا قتال او جنگ دا مرتدینو کی او دیتا اشارہ اغا فتنے توا چی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا وقت دا ارتداد کما فتنہ را پورتر پا دی خبر آبانے پوچھو کبھر دا مغا خلقو چی ایمان راوڑے منز کاؤ زکاة ورکاؤ میں مرتد شو ویولے من موز کاؤ ایمانم راوڑے خو زکاة نور نو صحابو تا تشویش پیدا شو دی سر سو نو ابو بکر صدیق ویلے اللہ ویلے چی ایمان راوڑا منز وکا زکاة ورکا نستا سورونه دی چې زکات نه ورکه خو شرط پوره نه کړه په دې خبره باندې پوښو کړو نو د دې آیت نه ثابتېږي چې په اسلام کې د مرتد سزا چې ده قتل چې سره مرتد کیږي او دین بریدي داغه سزا دار چې دا بس شي شي قتل شي او قتل کوي به حکومت به قتل کوي قاضي به باندې امر کوي حکومت به قتل کوي فقاتل ائمۃ الکفر انہم لا ایمان لهم لعلهم ینتهون شاید دی منیشی دو زور دو وجنہ منیشی الا تقاتلون قوما متاسو والی جنگ نکوی آغا قوم سرا والی جنگ نکوی آغا قوم سرا نکسو ایمانهم چاگئی مات کڑک والا احدونا وهم ایمان قسمونه تو مراد عهود دی وهم مو اخراج الرسول او غی قصد کړی او د ویستو د رسول وهم بدوکم اول مره او دی شروع کړی او پتا سو باندې اول کرت په جنگ کې اول شروع دی در باندې کړی اول آغاز د جنگ دی در باندې کړی اتخشونهم ولی تاسو ویریږی د دینا فالله نو الله حق ان تخشوه دیر حق دار دے چتا سودا غنو یری گئی ان کنتم مؤمنین کہتا سو مؤمنان یعنی دسی قوم سرا تاسو ولی جنگ نکوی چو مسلسل اغا خپل عہدونه ماتی دی آیات کی لوی حکمت مخ کے سر کے مشرکین سرا عہد مات شو عہدونه مات شو دی خبر باندې پوښتنه کوي حج بانے دا مشرکانو راتلل منشو رسوم جاہلیت پا حج کے منشو جہج تولیت و مشری دا بیت اللہ تولیت و مشری موحدینو تور کول شوی دا مشرکینو پا زیبان شرک قانونن غیر رسمی لان شو مشرکینو تا سلور میں اشتا اختار او دا جنگ چلنج ور کول شو دیکھ دا خطر چی طول عربستان یو کرتا بیا چکم مشرکین دی د اسلام خلاف یو کرتا بیا متحد نشي دا خطر او روم حکومت هم تیار دښمنۍ ته ناست مسیحي حکومت نو د دې اعلانونو نه پس الله مسلمانان جنگ ته آماده کړ چې تاسو جنگ ته تیارې ونیسئ که څوک کمزه کې بغاوت کوي چې په ځای سرکوب شي او که تاسو جنگ ته تیارې ونه نیسئ او وایي چې بس اسلام غالب شو نو غالب غالب کے ببیرتا مغلوب شی او کافران بد آغے خلاف کارو کی نو زکا پدے آیتونی کے مسلمانان جہاد تا چدے ترغیبی گی نورتوی خواہ اہدونم دے مات کڑا مکین اول تا سو دے ام شڑا لے پیغمبر ام دخپل کلی نو شڑا او تا سو بیام تے ویرے گے و جنگ نکاوے نو اللہ نوالے نویرے گے چدے نویرے گے قاتلوهم جنگ ورسره وکي يعذبهم الله بايديكم الله ورته عذاب ورکي ستاسو په لاسونو ويخزهم او الله يرس وکي وينصركم عليهم او الله ستاسو مرسته کوي د دې په ذات ويشفي صدور قوم مؤمنين او الله سړی سینې د قوم مؤمن
د مؤمنانو سینې الله سره دې په مؤمنانو باندې ظلمونه کړی، یعنی الله خپل وهي شي وستاسو پلاسي الله وهي چې سینې په باندې یخش ويذهب غيظ قلوبهم او وباسي الله پاک غوسه د زړونو د مؤمنانو چې تاسو خپل وهي ويتوب الله على من يشاء او رجوع کوي الله پر رحمت باندې چاته چهره د وشي، یعنی زنه مو پکې توبه مو کی الله بر توبه توفیق هم زونه تور کی اسلام براوړي والله الله علیم حکیم علیم او حکیم دی. دی آیات کې اول حکمت ته اشاره ده چې کوم خلق نوی مسلمان شیو هغه ته بیا ولې چې اوس بیا جنگ ته تیار دا هغه خپل خپلوان لانو مسلمان شوی، ورونه زامن لانو مسلمان شوی، پلرونه او ترونه لانو مسلمان شوی، نو اوس چې هغه ته وای ټوپک واخلی او هغه سره جنگ وکړي دې کې یو مشکل و. نو دې کې ورته اشاره وکړه ويتوب الله على من ويتوب الله على من يشاء، چاته چې الله خو خوشي الله پر رجوع پر رحمت پی باندې وکړي. ويذهب غيظ قلوبهم او چې بوزي الله غصه د زړونو د مسلمانانو ويتوب الله على من يشاء او الله رجوع کی پر رحمت باندې چاته چې اراده وشي الله پاک چې دې او الله چې دې علیم او حکیم دې. ګوره وی ویل چې ګوره ضرور نه ده چې خامخا جنگ وشي ويتوب الله على من يشاء، لیکن دا اشاره الله د سي خفي غند پرې خو ده کې دې شغه وخت په ډېر خلک پوي شي، ځکه کدا خبره صریح شوه وي بیا خلکو د جنگ تیارې نه کو ویل چې الله پاک دا وعده وکړنه خلاص الله خلق باندې رجوع پر رحمت کوي ټول مسلمانې خدای خفي پرې خدا ویم ویلې خو د شډیر صراحت سره نه چې ار سړې په پوښی، ځکه چې خلکو جنگی تیارې نه وای کړې کې دې شي حالات بدل شي او دا د خلکو یو امتحان مو جنگ تیارې وکي د ارچا خلاف جنگ ته آماده شي د خپل خپلوانو خلاف هم جنگ ته آماده شي چې ایمان قوي شي دې کې حکم مو نو خلکو تیارې وکړه تیار شو بیدار شو کو نتیجه څه شوه چې د ټولو اختارونو الټیمیټمونو د حج د طریقو د اصلاح په مشرکان په حج باندې بندول د ټولو نتیجه دا راونه شوه چې خلک د اسلام خلاف ودرېږي بس افوت په افوت مدینه منوره ته راتله او خلک مسلمانې دل بس هغه ويتوب الله علی من یشا او نهم هجری ته ویلې عام الوفود د افود کال عام الوفود او زرګونه خلق راغله او مسلمانان شو اوس دا خطاب هغه مسلمانان ته دی چې نوی مسلمان شوی چې ګوره لکه تاسو خو اوس مکه فتح شو مسلمانان شوی مخکې خلکو د اسلام دپاره ډېرې قربانۍ ورکړي تاسو اوس هماغسې قربانۍ ورکوئ چې الله تاسو مؤمنین مخلصینو کې حساب کی ورته وایي ام حسبتم ان تترکو آیا تاسو دا ګمان کړی اے نوی مسلمانانو ان تترکو چې تاسو به پریښودی شئ چې بس اسلام هم راوړو بس خبره خلاص شوه ولما یعلم الله الذین جاهدوا منکم او لا به نه یې معلوم کړي الله هغه کسان چې جهاد کړی په تاسو کې معلومولو نه مطلب دا دی تمیز دی چې د هغې صفونه بیلا جدا کړي نه یي مؤمنان بیلا بیل کړي او جدا کړي نه یي ولم یتخذوا من دون الله ولا رسول ولا المؤمنین ولیجا چې نه یې نیولي پرته د الله او د رسول نه او د مؤمنانو نه ولیجا جگری دوست او د زړه دوست، یعنی تاسو جنت ته تللی نه شئ تر څو دنیا کې الله د امتحان په ذریعه باندې دا معلوم نه کی چې څوک د الله په لار کې جهاد کوي او څوک د الله او د رسول او د مؤمنانو نه پرته بل چا سره دوستی نه کوي، دوستی بس مؤمن سره ده. والله خبیر مما تعملون او الله خبردار دی ستاسو په عملونو باندې، یعنی کپټ تاسو د مشرکینو سره کفارو سره دوستی وکړي هغه باندې الله پوهی. ښه نو په هغې باندې الله پوهی دی دا د نوي خلکو دپاره د امتحان خبره وشوه. مخکې پوښتنه وشوه چې د جهاد او قتال منځ کې څه فرق، د جهاد او د قتال ترمنځ دا فرق دی چې قتال خو جنگ ته وایي جګړې ته وایي او د اسلام د غلبې او د دین د حاکمیت دپاره د توری ټوپک اسلحه استعمال ته دې ته قتال وایي جنگ ورته وایي، جنگ څه پټ شی نه دی
یو دے جہاد، جہاد یو مسلسل جد و جہد نوم دے چې مسلمان کئی ار وخت دے دا پارا چې ځان د الله په اطاعت کې ورکی، ځان د الله په بندګۍ کې ورکی، او د الله د دښمنانو سره او د مزاحم قوتونو سره په کشمکش پاغه جهادونو کې ټولن اول جهاد هغه خپل نفس سره جهاد، تر څو تا کې دننه چې کوم توغوت او شیطان ناس دی چې دا ستا خپل نفس دی چې دې سره د جهاد کړی نه، مجاهده دې کړی نه، مقابله دې کړی نه، دا د کنټرول کړی نه، دا د قابو کړی نه، نو چې ته نور جهادونه بیا کوې او جنګونه کوې د هغې دونه فایده نشته. نو اول نفس سره جهاد، او د هر وخت سړی لګیا نفس یو شی غواړي، سړی ورته وایي چې نه الله خو داسې نه دی ویلي، رسول الله خو داسې نه دی ویلي، دین خو داسې نه دی. دوم شیطان سره دی چې هغه نفس سره جوخته سره لګېدلی دی، نو ته به هر وخت شیطان سره په مجاهده کې مقابله کې وي. جهاد د یو مقابلې نوم دی. شیطان به یو شوي ته به بل شی کوې، شیطان به یو لاره تا ته ښایسته کوي ته به په بله لاره ځې چې هغه د الله لاره. دریمه دا مقابله ستا خپله کور کې ده، نیا دې نیکه دی، بابا دی، مړی دسې کا، واده دسې کا، او دا کوزده ده، او دا پیوازي ده، او دا خوږه کاسه ده، او دا شیرینی خوري ده، رواجونه، رسمونه، او بیا عقل کارونه چې زموږ په کورونو کې او زموږ په ټولنه کې رایج دي، دې سره به ته مجاهده کې به روان. رسوم و اصلاح، د بدعات و اصلاح، د خرافات و اصلاح، تر څو پورې چې سړی ټیټ او په صحیح طریقه باندې د اسلام طریقه باندې خپل هر شی تنظیم کړي، نو دی او مجاهده ده. کله پکې سړی کامیابیږي، کله پکې سړی ناکامیږي. واده دی نه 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 ډمان خو راولو، نو ته به مقابله کوې نو چې نه نه راولو، زموږ د کورنۍ یو غړی یم کنه نه راولو. نو دې مجاهده کې باید ته اخته، ته باید ډنګ ډبلی کې نه دي چې بد نیا دې هر شی ویلې ته وایي چې بس صحیح شو، نه نیا اسلام دی. یا کوم لچک غوندې ورور دي، هغه وجه نه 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 موږ سیل لوړو، او ته ته ځان غلی کې چې زه خو ملا صاحب یم غلی ناست. نو دا خو ته جهاد نه کوې، ته به دا مجاهده کوې، کوشش به کوې. کله که کار ستا په مرور کېدو باندې کېږي، ځان به مرور کړي. کله که کار ستا په غوسه کېدو کېږي، ځان به غوسه کړي، دا مقابله به. څلورم جهاد غلطې سوسایټۍ او غلطې جامع او ټولنې سره دی، چې څوک یو غلطۍ پسې روان دی، څوک بل غلطۍ پسې، څوک بل. نو ته به هغې سره مسلسل مقابله کې کنته بهته سمه لار ښیې، درسته لار به ته ښیې، صحیح لار ته به راړې. پنځم جهاد غلط حکومتونو سره، حکومتونه د چا سینما جوړولو سره شوقي، د چا کنسرتونو جوړولو سره شوقي، د چا فحش تلویزیونونو والا سره شوقي، نو ته به د هغې خلاف مجاهده کوې. کله به مظاهره کوې، کله به جلسه کوې، کله به ځینې نصیحت به ته کوې، کله به ور سره کشمکش هم راځي، مقابله کې به ور سره اخته، ته به کوشش کوې چې هغه سم کې د الله لارې ته راوړې، د دین لارې ته راوړې. دلته د ټوپک استعمال نشته، مجاهده ده. الا مظاهره کوو د تلویزیونونو خلاف، الا مظاهره کوو حکومت ته وایو چې سطر جاری کا، الا مظاهره کوو چې حکومت ته وایو سود بند کا. عوامی فشار باچه، هغه باچه چې حکومت اصلاح شي، درست شي، خط ښه طرف ته متوجه شي. نو دام د جهاد یو نوه ده. بېدینه افکار راځي، غلط افکار، غربي افکار، کمونیستي افکار، خلق خورۍ، سیکولر افکار خورۍ، قوم پرستی، نور رقم رقم افکار راځي خلک خورۍ، ته به هغې سره مقابله به کوې، ته به دین خورۍ د هغې مقابله به کوې، د هغې جواب به وایې چې نه الله دا وایي، رسول الله دا وایي، اسلام دا وایي. نو دا یو نظریاتي جنگ دی، یو نظریاتي کشمکش دی، او چې دې کشمکش نه ته شاته کېږي، نو ته منافق یې. دې کشمکش کې به ته داخلېږي، ته به خپله ډله او اړخ به پکې معلومې. د قلم معامله ده، یو سړی لیکل کوي دین پسې، ته به د دین حقانیت ثابتې، لیکل به کوې، په ژبه ویلي، په ژبه باندې به کوې. دا ټول جهاد. حافظ ابن قیم دیارلس قسمه لیکلی دی، دیارلسمې جنگ دی. منافقینو سره مجاهده ده، په ټولنه کې، اسلامي ټولنه کې منافقین دي، منځونو ته راځي، روجې نیسي، حج ته ځي، خو د اسلام د دعوت مخالفت کوي، قرآن ترجمې مخالفت کوي، د بل یو دعوتي دینی کار مخالفت کوي، جهاد مخالفت کوي،
نو ته بزان بیاقلې نه چې ولا دی دی ملا صاحب کې بس چلی چې د ترجمه ته نه پرې دی ته به پېږې چې چل ملا صاحب کې نه دی چل دکې دی دا منافق نو منافقینو سره به ته په مجاهده کې روان چې هغې د اسلامي دعوت مخنیوی ونه کړي بیا منافقین شبهات اچي هغه شبهاتو سره به په مقابله کې بیا شیطان شهوات مخې ته کوي دنیا مال لالچ منصب هغه شهوات سره به ته مقابله کې هغه به نه قبلې نو دا یو مجاهده ده دې نه سره یو سکنډ هم خلاص کېدی نشي و ازادې دی ته نشي مسلسل ته به په مجاهده او مقابله کې چې دی هغه به روانې په دې ټولنه کې نو دې حالت کې چې تا ته مرګ راځي نو ته به په بستر شهید یې ته به بستر باندې پل بستره کې به مړې خو الله به تا شهیدانو کې حساب کوي ځکه چې ستا ټول عمر د دین د دعوت او د دین د دښمنانو سره او نفس او شیطان سره په کشمکش کې تیر شوی دی نو که تا ته د قتال وخت پیدا هم نه شو تا به الله په مجاهدینو کې یادونه کې به د الله حساب وي دا جهاد لوی اعظمه فریضه ده او قتال دا بعضې وخت کېږي بعضې وخت کې نه وي اګر چې هغه سخت دی هغه سخت دی ګران دی خو هغه به کله یي کله به نه وي او جهاد یو اعظمه فریضه ده او همګیره ده الام القیام او نبی علیه السلام قرآن کې الله فرمایلی رسول الله ته وجاهدهم به جهادا کبیرا دغه فکری او نظریاتي او عملی جهاد دا فکری جهاد دا ته قرآن په ذریعہ کوه وجاهدهم به جهادا کبیرا قرآن په ذریعہ باندې جهاد کبیرو چې قرآنی افکار قرآنی خیالات قرآنی ایدیالوژی او قرآنی فکر هغه په ټولنه کې عام شي دا خپل د الله په لار کې جهاد دی او مجاهده ده او دعا وکړي چې الله رب العالمین موږ نو تاسو نه دا ناسته دی الله قبول کړي او الله د قرآن او د دین تعلیمات زموږ زړونو کې کته کړي او الله رب العالمین دې موږ د خپل د لارې حقیقي لارویان کړي او الله دې زموږ ګناهونه معاف کړي بدۍ دې معاف کړي الله دې موږ ټول د ښه صحت راکړي الله دې زموږ ټولو دنیایي مالی اقتصادي ټول مشکلات دې الله رب العالمین حل کړي او الله رب العالمین دې الله د مخلصینو مؤمنینو په صف کې موږ قیامت کې ودرې او دین د پاره دې الله موږ نه کار واخلي او که زموږ مال وخت جب اخلو د الله د دین په دفاع کې او د الله د دین په ملګرتیا کې صرف شي دا موږ د پاره فخر دی الله دې دا کار موږ نه واخلي الله د افغانستان کې امن قائم کړي او الله رب العالمین دې اسلام کلمه اوچته کړي صلی الله علی النبی الکریم.